سلام درنو لیدونکو ستړي مشه پاکستان یو ځل بیا پر کونړ توغندی برید کړای پاکستانی ځواکونو یو ځل بیا پر کونړ ولایت توغندی برید کړای دی د کونړ ولایت اوسیدونکو ویلي چې پاکستانی ځواکونو تیر ورځ د دغه ولایت په بیلابیلو برخو یو ویشت توغندی توغولې دي که څه هم اسلامي امارت رسمن په دې اړه څه نه دي ویلي خو ځایي چارواکي وایي چې دوی هم بیرته په ځواب کې توغندی توغولې دي دا لومړی ځل نه ده چې پاکستان د ټولو اصولو او قوانینو خلاف پر کونړ ولایت توغندی برید کوي بلکې وړاندې تر دې هم ورته بریدونه کړي دي او دې غړ خلکو ته د ځنی تلفاتو سربېره ګڼ مالي زیانونه هم اړولي دي پاکستان دا بریدونه په داسې محل کوي چې ګڼ شمېر رسنیو راپور ورکړی دی چې ښایي سبا ته د پاکستان د ملي امنیت د سلاحکار معید یوسف په مشرۍ یو پلاوی کابل ته راشي.